نو کدا سی بانگ ویل شی بیا مو جماعت خلق نرازی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی عبداللہ ابن عمر او ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دو صحابہ دی دوڑا فرمائی چھ من نبی علیہ الصلات والسلام نو اوردل پ منبر باندې ناس ارشاد فرمایو لینتہین قوام عن وضعهم الجمعات دا خلق جمعی مزن کی دے پری خدے دین دے باز راشی لینتہین اول لوم تاکید دے اخر کوم تاکید نوم دے خام خدی کارنا باز راشی کہ باز را نغلل او لیختمن اللہ علی قلوبهم اللہ بدرون زن من مہر لگی چی بانگ ویرے شوی دے دے جمعی مزن نرازی کور کی پروت تے کور کی موسکی یخوا کی محلی کی بل جمعات تے پائی کی موسکی ثم لیکونن من الغافلین بیا بدے غافلنو کشمار شی اللہ مدد طرف سے رحمت طرف سے دعاؤں کو توجہ کی گنا لہذا دے جمعی مز جماعت تزان و بس جماعت تے راضی اور دے جمعی مقصد ہم داغا دے کہ خلق راجہ مشی اجتماع ہوشی دغی وجہ نا حکم دا دے کمزے کے اس یو محلہ دا یو محلے کے یو زی کے جمعی مزدہ شی کہ خلق پاکی جمع کی گی راضی پاکی یو زی کے جمعی مز کی اور یہ جماعت کے اخبر اخبر جماعت سورکون داؤں دے شریعت تے حکم نا خلاف خبر دا نہ سوا کہہ رہے ہوئے زمون جماعت کے جمعہ شروع کو دو صفحہ دی جماعت کی دو صفحہ بل جماعت کی دو بل جماعت کی دی داد شریعت نہ خیاغیل پارا حکم نہ ہو پنزم مزو رشتے جمعہ پارا حکم دار ہے کم علاقے کی غٹ جماعت ہے کہ یو جمعہ یو جی مزو شی تو خلا خلا جمع شیخ وادی اخوانا نو کدا غشان دا ارے و محلی کے ارے جماعت کی اخبر اخبر جماعت شروع شی دا جمعہ مزو دو دو صفحہ بھائی باقی خلق بازار کی جمعہ مقصد اگر نہ حاصلے گی دغه وجنه حکم دا جمعہ د اجتماع نوم دی له نومې خدای اجتماع چې راجم شي تاسو نو دا ګوره اکثر د کلو کې هر یو جماعت کې جمعه شروع شوې ده هر یو جماعت کې جمعه شروع شوې ده او کوم چې اجتماع کې مقصد هغه کوم دی هغه فوت شوې ده نو داسې بیا کون نه دی پکار نو نبی علیه السلام دینه منع کړی ده بل ځای کې فرمایي چې خلق دې من ترک ثلاث جمع تهاونا بها سوچ چې سستی دی وجنه خپل صدرې جمعې چې کوم دی هغه پرېږي دي طبع الله على قلبي الله در بزرمان مهر لغي او بل سي كده نبي عليه الصلاة والسلام اشاد فرمائيو چاچي يو رياكي يو ذا الله غلي بل رياكي دري ذا الله غلي چاچي دري جمعي پر لبس پريخي دي او بغير دي ضرورتنا سو عذر نشتا دي كتب منافقا دمن ولي كده منافق دي لا يمحى ولا يبدلو دا خبرا بيامي تابي گنا دي جمعي مزد من فرض دي او دي جمعي مزد نكي سسي پكي كي